دا دا کلیپ په وختو نه کیږي دا بس تاسو نه په خپل ټیلنټ باندې راغلو ښا سو د لوی خدای د ستر نامې نه شروع کوم او د ټولو راغلو ملګرو ډیره زیاته مننه کوم زه یو دوه درې خبرې کوم او بیا یو څلور پنځه تودې تودې ټپې کوم شعرونه درته هم وایم او هر څه کو غم به نه کوئ لګي دا خبرې زما په غور واورې بیا به ټپوله راځو که خبره نه اورېدې کېږي نو بیا به ټپم نه کېږي نو خبرې اورئ که نه اورئ حاجي ما خبره دا کوله زه د اکسل لرنرز اکیډمي د بنسټګر فرید صافي صاحب ډېره زیاته مننه کوم او ډېر خوشحاله یم چې په کال 2014 کې کوم بوټی لګېدلی و هغه نن په دې شکل کې یوه لویه ونه ترې راجوړه شوې ده او زه چې دا یو یو ځوان وینم نو زه خوشحاله شم او ما ته دا رایاد شي چې وخته باغي هم د خود سر سره مې وجنګوه چرته کې سم د زورور سره مې وجنګوه او ماله د خپل مفاهمت پالیسي مرا کوه پښتون زلمی یمه د غر سره مې وجنګوه دا اکیډمي با د علم په زور د قلم په زور د زده کړې په زور باندې پورا دنیا سره مونږه جنگو صافي صاحب ماتا یو کوټیشن را یادېږي په انګریزۍ کې وایي چې اف د ګروت آف یور کمپنی ګوز فرام 50 ټو 1 کروڑ دیس از جسٹ کالډ ګروت بٹ وین یو ایڈ ایتھکس ود د ګروت اٹس کالډ پروگرس اینڈ وین یو ایڈ میچورٹی اینڈ ہیومینٹی اٹس کالډ سکسیس کله چې مونږه یوازې زمونږ د کمپنۍ مالی ورت یا میټیریالیسټک ورت دا کروڑو ته ورسي نو دا ګروت دی صافي صاحب خو هغه چې بیا کله هغې سره اخلاقیات ملګری شي د هغې سره مینرز ملګری شي دا پروګرس دی او د پروګرس سره چې بیا کله هیومینیټی سپیریچوالیزم انسانیت ملګری شي دا سکسیس دی نو زمونږ اکسل لرنر اکیډمي نن سکسیس ته رسېدلې ده چې دا دومره لوی ځوانان روزلی پاللی دی او د دیو تربیت کړی دی زه ځوانانو ته یوه خبره دام کوم یاد ساتئ خوشحال بابا وایي چې ښه خو ده چې رچا نوم پکې یادیږي په فانی دنیا به نه وي ژوندی تل څوک او بدرګه که محبت را سره نه وي یک تنها به په خونخوارو لارو تلل څوک په دې دنیا کې به مونږ ټول عمر نه وو مونږ راغلي وو 50-60 کلونو لا په داسې ایمانداری باندې په همت او په جرأت باندې په انسانیت باندې دا وخت تیر کړئ چې ستاسو د لاسه چاته خیر ورسي او بیا پښتانه د 45 کلونو راسه وهل خوري دلته معاش نشته دی اقتصاد نشته دی سکل نشته دی روزګار نشته دی نو هر یو کس په ځان کې دا جرأت او جذبه پیدا کړي چې د صافي صاحب غونې با یوه یوه اکیډمي جوړو یو یو سکول به جوړو او دا پورا دنیا ته به مونږه د دې پېښور نه د علم او د فکر رڼاګانې ورکو په دې به د خبرو دا لړۍ ختمومه چې په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د بني ادمو چې په کار شي سړی او خوبي څه ده چې میوه نه لري څه که په قد باندې چنار شي سړی او چې د خپل قام په نامه سر نه شیندي د دې نه ښه ده چې مردار شي سړی او هغه به څرنګې ګودر ته رسي چې اباسین ته ورګزار شي سړی چونکه دلته جنکۍ هم ناستې ما خو نه وې لیدلې تاسو ته هم په خیر راغلی ویم وایي چې دا جنکۍ د ګلو لختې او د هلکانو دا دړۍ دړۍ سرونه لکه خپل په ټپه باندې هم خوشحالېږئ ښه اوس یو دوه درې شعرونه درته ویم او بیا به ټپې وکړم شعر واورئ جی شعر دی وایي الوت لخې پخې وزرې ساته او د بزدلانو نه ځان لرې ساته د ساهو خلکو نه خنجرې ساته او په بدتمیزو پسې زغرې ساته پښتونه دغه کوټه سپي پرانځه کور کې آزادې سو کونترې ساته او حاجي صاحب شابسې څلور واده کړه او بیا دا ټولې مرورې ساته او ستا د وطن مینه بس دغه وه چې په جیب کې ښې ډېرې ډالرې ساته او ګلویشه ستا افغان یم چرته به ځم
تری د زړه دروازې لری ساته او یو غزل با د جنکو ته وایم چې یو خو زورور ده او سم جنگ ببر ده یو خو زورور ده سم جنگ ببر ده او تور کمیس د سرو قد دا جوړې ده بر ده او دلته چې مکتب ته ځي پیغله سومره نره ده دلته چې مکتب ته ځي پیغله سومره نره ده مکه مکه مولا امن خو کونتره ده دې مور نه بچی روک دی دا مور چې اوتره ده او دا چې په کړس کړس خاندي دا زما د سره ده دا چې په کړس کړس خاندي دا زما د سره ده او دا جنې ټپې وایي ما نه معتبره ده او زه په نوم افسر یمه دا پوره افسره ده حجی اوس به یو دوه درې ټپې وکړو دا خبره بیا ډېره زیاتېږي هلو هلو مایک چیک 1 2 هلو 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 یو آواز وکړئ داسې په دې ده چې را پوره نړۍ واوري چې د خلکو ته پته ولګي چې د مینې د سندرو کورو خانو پېښور یو وخت و بلا ښکلی بلا ځوانو پېښور د پېښور آواز دنیا ته ورسوئ او جی چاته وایې او که نه مسلمانانو مایکه ماته وایې چې کوشه نو چې را کوزېږم ګورې منګه خو ګورې په یوه خبره وخه چې وای را کوز چې هغه ستاسو دا هله ګوله کې راته را یاد شو د یو سړي دولس زامنو زړګیا خبره واوره هغه بره په دولسم چت باندې چېرته اپارټمنټ کې وو که نه دولس زامن یو نو زلزله راغله نو ده دا یو بچی را کوزو بلې را کوزو نو چې وای را کوز کړ نو زلزله ولاړه وه د اتم ته وې خدای دې غر کړه زلزلې په خوند دې پوه نه کړو ټوله زلزله دې رانه ګډه وړه کړه نو ټپې رې تاسو ټولو ته ډالۍ وچې او چارا توی جانان دی تور دے ہو ما پرنا لی دلین دے تور بوینا ما پرنا لی دلین دے تور بوینا او دا الک دری روزی یاری ہے نور خوار وی بیا ساری بکړې میانا نور خوار وی بیا ساری بکړې میانا او د جنکو یاری پخوي ها اے ساد بادوي دبل کور بادوي نا ساد بادوی دبل خور ابادوینا او مدام بزدر سر نیما او چه بد زلف د خندان خلاص او ما او لاگه دونا عمر پچنارنو او لاگه دونا عمر پچنارنو او راولا مال گل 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 اے راولا مال گل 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 او لاگه دونا عمر پچنارنو خوشاله اوسئ ډېره زیاته مننه کوم.